سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. دا زموږ او ستاسو د سیسس کلاس لومړنی ویډیو دی او په دې ویډیو کې به موږ او تاسو د سیسس انټروډکشن کوو. نو د ایچ ټي ایم ایل مربوطه چې څه مهم موضوعات وو انشاءالله په هغه ټولو موږ او تاسو کار کړی دی. بیا هم که چیرې په ایچ ټي ایم ایل کې صفات وي انشاءالله د ایچ ټي ایم ایل په پلی لیسټ کې به هغوی راځي. خو راځو د ویب ډیولپمنټ یو بل ډېر مهم لینګویج ته چې دی موږ سره سیسس دی. لومړی راځو د دې انټروډکشن باندې کار کوو چې خپله دا موږ سره څه شی دی سیسس. نو ګورئ دلته لومړنی پوینټ چې کوم ما لیکلی دی هغه دا دی that CSS is used to define styles for your web pages. موږ او تاسو CSS د دې لپاره استعمالو کله چې موږ او تاسو غواړو د خپل ویب سایټ لپاره سټایلونه څه کو ډیفاین کو. لکه څنګه چې مخکې موږ او تاسو ایچ ټي ایم ایل ویلې د ایچ ټي ایم ایل په استعمال سره به یوازې او یوازې موږ او تاسو د یو ویب سایټ سټرکچر یا ډانچه به موږ او تاسو د دې په واسطه جوړوله. خو کله چې خبره د ډیزاین کېږي نو دې لپاره بیا موږ او تاسو د CSS څخه استفاده کوو including the design, layout and variations in display for different devices and screen sizes. ګورئ په ایچ ټي ایم ایل کې بل مهم په CSS کې بل مهم خبره دا دی چې CSS موږ او تاسو دې لپاره هم استعمالولی شو چې خپل سکرین یا خپل ویب پیج چې کوم دی د مختلفو سکرینونو لپاره برابر. اوس فرض کې زموږ او ستاسو یو ویب سایټ دی دا خو به یوازې په لیپټاپ کې نه خلاصېږي، دی به په یو موبایل کې هم خلاصېږي، په یو ټابلیټ کې به هم خلاصېږي، په یو لوی کمپیوټر غټ سکرین کې به هم خلاصېږي. نو دا کار هم موږ سره د CSS دی چې د هر سکرین لپاره موږ او تاسو خپل ویب سایټ چې کوم دی جوړ کړو. نو دا د CSS لومړنی پوینټ چې کوم ما لیکلی او دلته چې ډېر مهم دی. دویمه خبره دا دی چې CSS is a language that describes the style of an HTML document. هماغه تکراری خبره دی چې CSS یو داسې ژبه دی کوم چې موږ ته د یو HTML ډاکیومنټ سټایلونه څه کوي ډسکرایب کوي یا تشریح کوي چې په دغه HTML فایل کې دغه سټایلونه باید ووسي. دغه شو موږ سره دوهم پوینټ. Dream CSS describes how HTML elements should be displayed. CSS موږ سره دا describe کوي دا تشریح کوي چې زموږ یار دغه HTML elements دي دی د څنګه ډسپلی شي. ټول هماغه یوې خبرې ته اشاره کوي چې CSS په استعمال سره موږ تاسو د یو ویب سایټ ډیزاین جوړوو. راځو what is CSS؟ CSS خپله دی څه شی CSS. ګورئ دی موږ سره یو فل نیم نه دی، یو اکرونم هم ورته ویلی شو یا یو شارټکټ نوم دی چې هر یو خپل ځان ته یو معنا لري. CSS چې CSS stands for Cascading Style Sheets. د دې فل فارم موږ سره Cascading Style Sheets دی. کله چې هم یو کس تاسو نه پوښتنه کوي چې د CSS فل فارم څه شی دی، CSS خو خپله یو اکرونم دی یا یو شارټکټ نوم دی، نو دې فل فارم موږ تاسو سره Cascading Style Sheets دی. بل خبر دا دی CSS describes how HTML elements are to be displayed on screen, paper or in other media. هماغه سیم خبره CSS موږ سره دا ډسکرایب کوي چې زموږ دغه HTML elements چې کوم دي دا باید په مختلفو سکرینونو یا پیپر کې یا نور میډیاګانو کې څنګه وښودل شي. دا خو شو موږ سره دوهم پوینټ. بل CSS saves a lot of work. CSS موږ سره ډېر کار زوی کوي، وخت موږ سره سیو کوي. It can control the layout of multiple web pages all at once. ګورئ د CSS بله لویه فایده همدا دی موږ سره چې په یو وخت کې تاسو کولی شئ د مختلفو پیجونو CSS یا د سټایل کوډ په یو پیج کې تاسو څه کوي ترسره کوي. دی موږ سره ډېر ټایم هم سیو کوي. بل راځو په CSS کې بله مهمه خبره دا دی چې موږ او تاسو د دې په ورژنونو باندې پوه شو چې CSS د ورژنونو ریلیز ډیټ په کوم وختونو کې و. ګورئ لومړنی چې کوم CSS موږ سره راغلی و چې دی د موږ او تاسو CSS 1 ویلی دی موږ او تاسو سره په 1989 کال کې موږ سره 1996 کې 1996 کال کې موږ سره دی څه شوی دی راغلی و. د 1996 په 12 میاشتې 18 تاریخ باندې دی موږ سره راغلی و.
دویم چې کوم موږ سره CSS 2 راغی بیا دی بیا موږ تاسو سره په 1998 یا 1989 کال کې موږ سره دی راغلی دی د 1989 کال 1998 کال سوري په 15 میاشتې 12 تاریخ باندې موږ سره ریلیز شوی دی. همداسې تھرډ ون چې کوم دی دا بیا موږ سره د 2015 کال 10 میاشتې په 13 تاریخ باندې ریلیز شوی او ټل ناو تر اوسه پورې چې کوم دی موږ تاسو د CSS 3 څخه استفاده کوو چې دی موږ سره په 2015 کې ریلیز شوی و یا هم راغلی و. نو دا موږ تاسو سره د CSS یو لنډ انټروډکشن چې په دې کلاس کې موږ تاسو د CSS صرف انټروډکشن وکړ. ان شاء الله په را روان درس کې به په نوې موضوعاتو باندې کار وکړو په CSS کې چې امپلیمنټیشن باندې به وي او همداسې په دوامدار ډول به زموږ درسونه مخې ته ځي. بله خبره دا چې اکثره خلک پوښتنه کوي چې پایتان ویډیوګانې به څنګه کېږي. پایتان به هم همداسې د CSS سیریز سره چې کوم دی همداسې په دوامدار شکل به راځي. یوه ویډیو به د پایتان راځي، همداسې به یوه ویډیو د CSS راځي او HTML مربوطه چې څه مهم موضوعات وو په هغه ټولو باندې موږ تاسو کار کړی دی. له تاسو څخه مې یوه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم ورسره کېکاږئ او کوشش وکړئ زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ. ډېره مننه.